ها جنید دا راته ووایه تاسو د کرکټ کې انټرنیشنل لیول ته لاړئ تاسو په کلي کې د گیمز سٹارټ واغستو د کلي نه تاسو گیم څنګه شروع کړ کرکټ د کلي نه دا چې لومړنی موږ دلته په حجره کې به په ټیپ بال باندې گیم کو چې کله واړو هغې سره سره بیا چې موږ دغه شو دلته لوکل زموږ ګراونډ و چې هغه ځمکه موږ ورکړې وه د سپورټس دپاره په هغې کې والیبال به کېده فوټبال کرکټ وغیره هغې کې بیا موږ کرکټ وغیره ټورنمنټ چې کوم و نو هغې کې موږ پارټیسپیټ وکړو د هغې سره مخکې بیا موږ سټارټ دا وکړو ډے بای ډے امپروومنټ کېده بیا موږ هارډ وال سټارټ کړو د هارډ وال لپاره دا چې موږ لومړنی ډسټرکټ کوم ټورنمنټ چې و هغه کې حصه واخیسته د هغې نه بعد بیا موږ انډر 19 وکړو ډسټرکټ بیا دغه شان سټیپ بای سټیپ ریجن وکړو بیا سایډ میچز و بیا انډر 19 وکړو پاکستان لیول باندې د هغې نه بیا ورلډ کپ شو بیا سټیپ بای سټیپ چې کوم امپروومنټ کېده هغې سره دا و د هغې مطابق نن پاکستان ټیم کې جنید دلته کې تاسو په کلي کې هم هغه گیمونه کړي کوم چې عام دلته کلاړیان کوي په کوڅو کې په پټو کې اوس تاسو په انټرنیشنل لیول باندې گیم کوئ نو څه فرق محسوسوئ فرق خو پکې دا دی چې کوم کلي کوڅه کې کوم کرکټ و نو هغه مطلب مونږ یو عام شوق ټایپ کرکټ کو اوس چې کوم مونږ کرکټ کو دا زموږ پروفیشنل دی نو شوق دی چې سړی مطلب ټایم میلاو شو ته نو مونږ وته کرکټ کو حالانکه زموږ توجه وړمنې دا چې سکول ته تللو جماعت ته تللو خو چې کوم اوس پروفیشنل کرکټ دی د هغې نه دا دی چې وړمنې ټایم زموږ کرکټ دی د هغې نه بعد بیا زموږ فیملیز یاران دوستانو ته او کله چې تاسو په کلي کې گیم کوو عام طور کلي کې چې کوم واړه گیمونه کوي تعلیم ته ډېره توجه نه نو مور او پلار یا د فیملی طرف نه هغې سره سپورټ نه نو په هغه وخت کې بس تاسو کور والا څه ویل د گیم په اړه چې گیم کوئ یا مه کوئ د هغې نه دا دی چې مطلب انټرنیشنل ټیم ته د ډسټرکټ صوابع یا لیپټاواز ریجن یو فلیر هم نه وتی ایون دلته چې کوم کلي نه زه تعلق ساتم نو هغې کې دا چې کرکټ سره توجه وه خو هغه د ټیپ بال تر حده پورې چې کله ما کرکټ ته توجه ورکړه پروفیشنل زه هارډ بال ته لاړم نو والد صاحب خو زه ډېر زیات سپورټ کوم ایون هغه چې څه شیز به هغه به ما ته پرووایډ کوم خو هغې سره سره چې کوم زموږ رشتهدار وغیره و نو هغوی به ما ته دا ایډوایس کو چې ته لومړنی تعلیم وکړه د هغې نه بعد کرکټ له توجه ورکړه نو هغه دا چې یو ټف ټایم و بس دا چې خدای پاک پکې کامیاب کړو نو اوس چې کله ته تا ته کامیابي میلو شوه نړیواله سطح باندې ته وپېژندلی شوې نو اوس ستا مور او پلار یا هغه خلک چې هغه وخت کې به وي چې ته مخکې تعلیم ته توجه ورکړه یا گیم له ډېره توجه مه ورکوه اوس هغوی څه محسوسوي ظاهري خبره دا هغه ټایم کې هم والد صاحب زه ډېر زیات سپورټ کولم او اوس هم هغه ډېر زیات فخر کوي چې زه پاکستان ټیم ته لاړم ایون زما چې کوم رشتهدار دي یاران دوستان دي ایون کلیوال چې کوم دي هغوی ټول فخر کوي چې زه پاکستان ټیم ته لاړم هغې دپاره دا و چې هغوی کوم ما ته ایډوایس کو چې ته لومړنی ایجوکیشن طرف ته لاړ شه بیا کرکټ ته نو د هغې نه مخکې څوک پاکستان ټیم ته نه وتې نو هغوی زما د مستقبل سوچ کو چې لږه مطلب ستا مستقبل سکیور شي نو د هغې په وجه د هغې ایډوایس دا و چې ما ته ته ایجوکیشن ته لاړ شه ایون اوس چې زه پاکستان ټیم ته تلم نو هغې زما نه زیات هغه خلک اوس خوشحاله دي صوابع کې لوکل لیول باندې تا گیم وکړو انټرنیشنل لیول باندې گیم وکړو انټرنیشنل کلاړیان مې لیدل نو ته څه وینې پښتنو ځوانان چې کوم دي دلته کې چې کوم گیمونه کوي په لوکل لیول باندې کوڅو کې گیمونه کوي پټو کې گیمونه کوي په دې ځوانانو کې څومره ټیلنټ موجود دی ظاهري خبره څنګه چې موږ دلته د کلي کوڅې د کرکټ نه پاکستان ټیم ته لاړو نو دغه شان دلته هم ډېر زیات ټیلنټ دی خو انلکلي چې کوم شیزونه په سټیز کې پرووایډ دي هغه دلته کلیو کې نشي پرووایډ کېدی نو ټیلنټ خو دلته ډېر زیات دی د هغې په وجه موږ دلته یو اکیډمي جوړه کړه چې هغه فری آف کاسټ ده نو انشاءالله زموږ کوشش دا دی چې کوم فیسیلیټیز سټیز کې ملاویږي نو هغه خو موږ نشو پرووایډ کولی خو کوشش دا دی چې هغې سره نږدې شیزونه موږ پرووایډ کړو دې سره تاسو دلته کې چې کوم پښتانه ځوانان دي عام طور هغوی اکثر خپل وخت په د تعلیم یا د سپورټس په ځای باندې په فضولو معمولاتو کې ضایع کوي نو تاسو څه میسیج ورکول غواړئ پښتنو ځوانانو ته زما ایون دا ایډوایز د ټولو ته چې مطلب که څوک ایجوکیشن کې یا تعلیم کې نو زما په خیال چې کوم شي سر د چا شوق کې نو چې هغه پروفیشنل اختیار کې او د هغې دپاره دا دی چې خپل کوشش دا کړي چې د کم کار هم کړي چې د هغه د زړه نه وکړي نو انشاءالله تعالی بینګ مسلم زموږ دا په الله باندې یقین دی چې کم کار ته د زړه نه کوې نو به یې کې الله تعالی تا کامیابوي او څه خیال دی ستا په دې کامیابۍ کې یوازې ستا کوششونه دي
یوازې ستا چې کوم تا محنت کړی دی هغه دی یا د بل چا پکې څه لاس ته دې کې ډېر زیات دي که زه سټپ بای سټپ والم لومړنی سټارټ کې ما سره ښایسته ګل چې کوم زما کوچ و هغه ډېر زیات هیلپ کړی و هغې نه علاوه عارف چې کوم زما کزن دی هغه خو هیلپ کړی بیا لیاقت یوسفزی زموږ د تنظیم میډ و تنظیم صدر دی هغه ما سره خو هیلپ کړی بیا سټپ بای سټپ چې زه کله ډسټرکټ ته لاړم په کې دا سید کمر زموږ سره خو هیلپ کړی و امیر نواب لا موږ سره مطیع الله جي صاحب هغه زموږ د ډسټرکټ صدر هغه کړو بیا ریجن دغه ته چې موږ لړو نو په هغې کې دا چې شوکت جدون موږ سره یا ندیم عباسي زما کوچ چې کوم ریجن لیول باندې نو هغې ښه هیلپ کړو بیا دا شان سټپ بای سټپ چې لړو ایم سی ای ته لړو مدثر نظر شو بیا عقیب جاهد وسیم اکرم وقار یونس وغیره چې کوم نو په هغه لیول هغې بیا ما ته ایډوایس کو چې په کوم پوزیشن ته بالینګ کې څنګه طریقه کار دی ایون اوس چې کوم زموږ بالینګ کوچ محمد اکرم دی نو هغه زیاتتر موږ ته کوشش دی چې توجه راکړي او موږ ته ووایي چې په کوم طریقې سره به تاسو بالینګ کوئ او کوم شیزونه دي چې تاسو کوئ تاسو پکې کامیابي او چې کوم شیزونه تاسو نه کوئ نو په کې هم ستاسو خیر دی نو بس موږ هغه شیزونه فالو کوو هر یو پلیر چې د هغه مخې ته یو خاص هدف یو ټارګټ وي چې یاره دغه ټارګټ زه حاصل کړم د هغه څه خپل امیدونه یي څه ریکارډ زه به غواړي زه څه ریکارډ جوړ کړم چې د هغه نوم چې کوم د تاریخ په پاڼو کې ولیکلی شي نو ستاسو په زړه کې داسې سری چې تاسو هغه ریکارډ جوړ کړئ هغه اهداف تاسو حاصل کړئ زما وړاندې کوشش دا چې د پاکستان ټیم مطلب یو ټیسټ میچ وکړم او هغه خدای پاک شکر دی چې وړاندې ټیسټ کله ما وکړ وړاندې فرسن زه د صوابه مو ابټاواد ریجن هم چې د هغې نه پاکستان ټیم ته لړو بیا د هغې نه بعد زما دا ټارګټ و چې انشاءالله تعالی څنګه خلک وقار یونس وسیم اکرم عمران خان یادي د لیجنډ زما کوشش دا دی چې د پاکستان له داسې څه وکړم چې سبا دا خلک ما هم داسې یادي د لیجنډ ډېره مننه مشهد ریډیو سره خبرو کولو